کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولی تخلاص مشانو جرګه کې په دغه باندې بحث وشو چې د امریکا سفارت د ټلیفون میسجون دلاره نه باز خلکو ته اطلاع ورکړي خبر ورکړي چې په کابل باندې یو ستر حمله کیږي نو دی باید خبر وسی بعض نور موارد کې امریکا خپل خلکو ته وایي چې د ښار ته سفر وکړي ونه کړي دغه شایان آیا رښتیا که حمله کیږي خو باید آمادګي ونیسو دا خو باید حکومت سره مطرح شي او مخه ونیول شي لیکن په دغه رقم مسجونو ورکول آیا د خلکو روحیه نه ضعیفوي د دغه هدف څه دی یوازې دغه مورد نه دی د امریکا تبلیغاتي روانتکو ګوري 2014 سقوط کیږي 2015 به خطرناک کار وی 2014 به خطرناک کار وی منګه مخکې دینه چې امنیتی تړون امضا شوم نو دای بادا بحث کوو چې منګه وزو نو وزو او دغه ټول شان په تبلیغاتي جګړه کې پروانی جګړه کې داسې و چې دا د حق کسان چې د افغانستان په وړاندې جګیږي دغه د روحیې د لوړېدو سبب کیږي ولی ای امریکا په دې پویږي نه ک هدف څه ده نن په دغه باندې باسکو په دغه باندې کوم سره ملګری د پانتون استاد ډاکټر صاحب لطیف نظری زمونږ بل ملګری ده د سیاسي چارو شنونکو خغله اساق اتمر او خغله اسد وحیدی لیکوال او ژورنالیست سلام شي په خیر راغلی جناب نظری صاحب در اقسم یک فضایی که قندوز واقع قندوز گذشت سکوت کرد و دوباره باز تصرف توسط نورای افغان وضعیت غزنی جنگ در یک قسم یک وضعیت توسط تلفون به بعضی مردم مسیج کردن که احتمال حمله بر کابل وجود داره تاثیرش چگونه خود بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم عرض سلام احترام دارم خدمت شما مهمانان گرامی حاضر در بحث و بینندگان محترم کابل نیوز ما فراموش نکنیم که آمریکایی ها و همچنین رسانه های غربی از حدود 5 سال پیش به خصوص در دوره اخیر ریاست جمهوری حامد کرزی رئیس جمهور پیشین افغانستان یک جنگ روانی و تبلیغاتی را علیه منافع ملی افغانستان و امنیت و ثبات افغانستان اینا در دستور کار خود قرار داده بودند و خصوص بعد از اینکه بحث پیمان امنیتی مطرح شد و از جانب افغانستان پیش شرط های بر از او مطرح شد در واقع رسانه های غربی سال 2014 را یک صحرای محشر بر افغانستان ترسیم کرده بود بنابراین ما دیدیم که هیچ اتفاقی نیفتاد البته مشروط به این است که آمریکایی ها همچنان سیاست دوگانه و به خصوص پنهانی حمایت از تروریسم را دنبال نکنه و همچنین کشورهایی که حامی تروریسم است اینا را زیر فشار قرار بده تا زمانی که روند صورت نگیره من فکر میکنم که در واقع مشکلات همچنان وجود داره پس در حال حاضر هدف اساسی اینجاست که در امتدادی از امو جنگ تبلیغاتی و روانی که شروع شده بود ما شاهد هستیم که آمریکایی ها به گونه تشویش در افکار عمومی ایجاد میکنه و زمینه یأس و ناامیدی را در مردم افغانستان فراهم میکنه این خودش در واقع تسهیل کردن زمینه برای نفوذیابی و مشروعیتیابی گروه های تروریستی میباشه که به نظر میرسه در پلان استراتژیک و کلان آمریکا نقش داره پس به این ترتیب است که همیشه هم ظهور گروه داعش مردم از زبان سفارت آمریکا و مقامات بلندپایه آمریکا اطلاع پیدا میکنه این چند نکته رو بازگو میکنه و هم در واقع نگرانی های امنیتی را مثلا سقوط کابل ده که اینو در واقع نگرانی برای مردم ایجاد کرده اولا این نکته رو میرسونه که پس حتما آمریکایی ها اشراف اطلاعاتی برای اینا داره و یک نوع زد و بند پنهانی بین مقامات آمریکایی و گروه های تروریستی وجود داره که اینا خبر داره که مثلا فلان روز یا در فلان ایام حمله ای صورت میگره یا فلان روز داعش در فلان منطقه ظهور میکنه یک نکته که نکته بسیار قابل توجه میباشه چون در غیر از این صورت نباید روانهای اطلاعاتی افشا شود با مقامات امنیتی افغانستان باید در میان گذاشته شود تا تدابیر پیشگیرانه اتخاذ شود و نباید در واقع افکار عمومی و گونه تحت تاثیر قرار بگیرد از نظر منطق استراتژیست های آمریکا
نبرد اصلی کشتن روان یک مردم هست. من فکر میکنم این سیاست در ارتباط با افغانستان داره دنبال میشه. وقتی که روان مردم افغانستان آسیب دید و حتی نیروهای امنیتی ما ممکن است دچار تشویش روانی میشه یا شوه، در واقع زمینه اهداف کلان آمریکا فراهم میشه. آمریکایی ها برای ای که حضور خود را برش مشروعیت ببخشه و به گونه در واقع اطمینان برای مردم افغانستان از منظر حضور نیروهای آمریکایی، پایگاه‌های آمریکایی ایجاد شوه، تلاش میکنه که همیشه وضعیت افغانستان تیره و تار ترسیم بکنه و در مواردی در واقع از اطلاعاتی که داره استفاده نکنه تا اینکه زمینه های نگرانی های امنیتی بیشتر به وجود بیاید و حتی سقوط ولایت ها یا بخش های از افغانستان در دستور کار قرار بگیره. درست. هدف مشخص، خب اگر وضعیت ایجاد میشه و خدا نخواسته واقعا، یعنی اگر روان شکست و ترس ایجاد میشه، آیا امکان نداره که بازی از دست خود امریکا هم برای مثلا سقوط شهرها و شهرهای کلان و روحیه گرفتن مخالفین تا حد پیش بره که بازی از کنترل خارج شوه؟ آمریکایی ها در واقع همان گونه که در انتخابات افغانستان دست اندازی کرد و ایره به گونه مهندسی کرد و بعد در تشکیل دولت وحدت ملی نقش اصلی را داشت و یک دولت ضعیف را برای مردم افغانستان در واقع مفصل بندی کرده، من فکر میکنم بعد، یعنی در دوره بعد از تشکیل دولت وحدت ملی هم برنامه داره. بحث ظهور ناگهانی گروه داعش و همچنین کشیده شدن در واقع نبرد به دروازه های آسیای میانه، اینا حکایتگر اهداف کلان آمریکا می باشد. بنابراین حضور آمریکا در منطقه و تثبیت پایگاه های نظامی آمریکا جز اهداف کلان ایجاد ناامنی می باشد. ببینید آمریکایی ها تلاش میکنه که فضا را ناامن بسازه، یعنی وقتی که در ناامنی روانی مردم افغانستان به گونه دچار تشویش میشه، در یک چنین فرایند اعتبار دولت افغانستان هم به تدریج کاهش پیدا میکنه، مشروعیت دولت افغانستان هم کاهش پیدا میکنه. اینجاست که دولت افغانستان اتکایش بیشتر میشه به آمریکایی ها، وابستگی ایشان بیشتر میشه به آمریکایی ها و زمینه در افکار عمومی آمریکایی ها میخواد شکل بده که مردم خواستار حضور آمریکایی ها و تداوم نظامی و امنیتی آمریکا در افغانستان باشه. این چیزی بود که هم در پیمان امنیتی مورد توجه قرار گرفت، چون طی ماهای گذشته انتقادها بعد به امضای پیمان امنیتی و ای که آمریکایی ها به تعهدات خود در قبال افغانستان عمل نکرده، در محافل رسانه‌ای و همچنین نخبگان و کنشگران سیاسی افغانستان بالا گرفت. بنابراین آمریکایی ها میخواهد به گونه ای بحران را مدیریت بکنه و بار دیگه به گونه وضعیت رقم بزنه که مردم خواستار حضور آمریکایی ها شود و انتقادات خود را نسبت به عملکرد آمریکایی ها کاهش بده. اینا اهداف کلانی هست که احتمالاً آمریکایی ها بحران را به گونه مدیریت و کنترل میکنه که نه منجر به سقوط دولت شوه و نه ای که این دولت بتونه با یک اعتماد به نفس، با یک اتکا در برابر پاکستان، در برابر آمریکا مطابق منافع ملی افغانستان عمل کنه. چون در صورتی که ما یک دولت تنومند داشته باشیم، افکار عمومی از این دولت حمایت بکنه، اعتماد به نفس در مردم افغانستان پایدار باشه، دیگه زمینه برای باز تثبیت نیروهای آمریکا به صورت اقتدارگرایانه نمیتونه در افغانستان وجود داشته باشه. این هدف مهمی است که آمریکایی ها در افغانستان و از طریق افغانستان در منطقه به منظور تضعیف رقبای خود ایراد دنبال میکنه. من اتمر صاحب دیو مدیر صندوق قندوز جګړه شروع شد، فیسبوک کې پیوش بیر رسنه یو کې دغه د شکست روحیه تقوی کېدله په دغه دغه وخت کې د امریکا د سفارت لخوا هم دغه رقم مسیجونه خلکو ته ورکول چې خلکو کې ایره او تشویش پیدا کی. ښکاره خبره ده چې منفی اغیزه لري. د په مقابل کې زمنګ یا د حکومت تبلیغاتي روش تاسو څنګه غنی په کار نه ده چې د جګړې په خوا کې دغه مسلې تم په موشي چې خلکو ته روحیه ورکړل شي. دلته هیڅوک نشته دی چې خلکو ته څه کې هغه کسان ته چې جګړه کوي هغه ته روحیه ورکول کیږي، سچ ویل کیږي، سچ تبلیغات کیږي او د ټول روشونه دغه سيدي چې روحیه اخلي. دا د منظم پلان برخه ده. کس قصه ده په مننه سره تاسو ته ولیدونکو درنو مېرمنو ته سلامونه نیکی وړاندې کوم.
تاسو د دوه شرطه اشاره وکړه او ډیر ښه تمرکز هم په دې دوه باورد کې و. یو خو د استاد خبره وه چې کابل دقیق و، چې نړیوال او بخصوص امریکایان په دې دیارلس څوارلس کلونو کې د دوی پالیسي او سیاستونه په سیمه کې هغه په اصطلاح د کچدار و بریز خبره وه. یو خوا ته دوی قوي یو عمل ونه کړ، نه دا چې کابلن د حکومت د لاس واخلي، نه دا چې کابلن حکومت تقویه کړي. په هغه مواردو کې چې کوم ولس د دې امید درلوده چې د دې په نتیجه کې به هغه غوښتنې چې ولس درلوده او هغه غوښتنې چې نړیوال افغانستان ته راغلل دا به ترسره شي، دا ونه شول تر دې اوسه پورې. د بله خوا نه خپله دغه حالت داسې ښیي چې دلته اصل سلاریو بل ځای کې دی، یعنې د پردې تر شا ځینې خبرې ځینې مقاصد دي چې هغه باندې د افغانستان ولس بې باوره دی یا په اصطلاح نه پوهېږي چې دا کومې خواته ځي. یو خبره د تلیفونونو یا د مسجونو خبره، دا امریکایان په ټوله نړۍ کې د دوی عادت دی، دا اورېدل دوی کوي. حتی د انقلاب اکل تلیفونونه او د فرانسې نه یو خو اورېدل د تلیفون نه د په تلیفوني مسیجونو کې خلک وایي چې یاره امدغه کابل غټ بیت کیږي، امدغه سوارسه امدغه دی ګوري. ځینې وخت کې دوی دا ګرچی دا درسته خبره ده چې موږ وایو چې تاسو خپل سټاف ته یا بل چا ته په تلیفون کې دا خبرې وکړي، ځکه دا د خلکو پر روان باندې تاثیر ډیر رای او دا یو بخش یا یو برخه د رواني جګړې دی چې خلک بې باور کیږي. اوس د قندوز په مسله کې تاسو ولیدل هغه منابع چې دوی په قندوز کې حضور درلود، دوی وایي چې موږ یو میاشت مخکې دولت ته خبر ورکړی، موږ یو میاشت مخکې امنیتي ځواکونه په دې باندې خبر و چې مخالفین قندوز ته راننوتلي دي، د اختر د رخصتې په استفاده سره دوی کولی شي چې حرکت وکړي. لیکن د دولت عکس العمل په دې برخه کې ډېر ضعیف و. اوس مثلا د غزنی مسله تاسو ګورئ، عبدالدن پرون زما سوال مو دغه دی چې امریکا په هر هدف چې دا کار کوي خو کوي به د ته تاون خو مستقیما افغانستان ته رسیږي، دغه روحیې ته رسیږي، د خلکو روحیې ته، او د ټول نه مهم څوک چې جنګیږي په سنگرونو کې د هغې روحیې ته رسیږي. نو کدا څه څه کس خبرې تاسو ګورئ ک یو سنگر شکستو کې شاته ټول یعنی بیا غټول جبهه مقاومت وکول، نو دولت د په مقابل کې ولې څنګه کوي خلکو ته روحیه ورکولو لپاره حکومت چوب دې اتم نه وي ولې د اواز چې د په دغه بار تبلیغاتي برخه کې حکومت ضعیف دی، په نظامي برخه کې هم کبه ګو تاسو ګورو. اوس مثلا مخکې د دې نه چې خدای را خواسته غزنی کې څه شی واقع شي، د دولت مکلفیت او مسؤلیت دا دی چې دغه حملې یا د دغه واقع مخه ونیسي. قندوز دغه دولت ډېر بې اعتباره کړه، خلک خپل باور د قندوز په مسله کې په دولت باندې د لاسه ورکړو. اوس تاسو چې هر څومره وکړئ قندوز هغه حالت ته په دوه درې کلونو کې بیرته نه راځي لکه چې شل ورځې مخکې و. په عین ترتیب سره غزنی به خدای نخواسته که غزنی سقوط وکړي، دا به یو بل د شرم لکۍ د دولت دپاره چې دولت دومره بې کفایت و چې سره د دېره چې د قندوز د واقعې نه دوی درس واخیست، بیا په غزنی کې دغه واقعه دوباره تکرار شو او دا سلسله به خلک په دې باندې فکر کوي چې دا سلسله به دوام وکړي. د تبلیغاتو په برخه کې بنګه یو شی چې ډیر مهم دی هغه د دولت تبلیغات دي. تاسو د اوس د تبلیغاتو په ساحه کې دغه ضعف د ناتوانۍ له امله دی او که قصدي او عمدي دی تاسو هغه تبلیغات هم دغسې مؤثر وي کوم چې زمونږ او زمونږ د خلکو روحیه کمزورې کوي؟ ګوري هغه باهنګي لازمه باهنګي دي کېږي، دولت یا به توجه نه دی قصد در ساس خبره دې مسئلې ته ځواب دور کې سانګالی کې ځینې وخت په دې رسالیو کې زه په دې باندې بیخي هغه هم څو ځلې به ویلی دي ځینې اعلانونه راځي
د ملي اردو په باره کې د وطن دوستی په باره کې بیان دي ورته لیکي کې یا ګیلار تجارت حتی اقل هغه کوم پیغام چې تاسو خلکو ته ورکوي د دغه اعتبار خو ساتي په عین پیغام کې بیرته تاسو دا خبره دقس کوي او بل خبره دا خو یو ملي وجیبه ده د ټولو افغانانو د تاسو در سره زبنګ د خبرو او د ټولو چې مونږ ملي وحدت او وطن پرستی او وطن دوستی او خپل د نظام د دفاع او خپل د خلکو د بدی ګټو د دې حمایت او ساتنه وکړو. زما باور داسې دی چې په مکتب کې مونږ تر اوسه پورې دغه حساب نه لرو چې مونږ څنګه خپل د مکتب هلکانو ته بچو ته یو ګډ مهاله خبرې دي د روحیې او د احساس او د وطن پالنې او د احساس خلکو ته ورکول مشوان روزل مونږ خو ساجل په خو سره مخي قندوز مسلې داغه نمخ کې بدخشان او د دې پیښه وشلې د خلکو پر روحي باندې منفي تاثیر کړی دی. داغه د پاسه د امریکا سفارت داسې کارونه کوي چې د روحیا لا کمزوري کوي او په مقابل کې خلکو ته روحي ورکول کې حکومت اتم نه کوي. نو یو څه خو عجل پکار دی. زموږ مطلب داسې واکسب ګوري په د دولت په چوکاټ کې بدباتي دفترونه او د پېبریاست چشتابوچ دی لیکن منګه دغه یو رسنۍ چې هغه واقعیت د حکومت سخنګوي وی دلرو اب دغه اوس یو بلی تلویزیون دی چې هغه د دریش په بخ کې خبرونه چې ټول دنیا د هغه د اوریدلو رخصتي هغه خبرونه دوی په هغه شکل وایي چې د ټولې رسنۍ د افغانستان رسنۍ دي که حکومت یو هغهګی را منسته کې یو ګډ کار وکولې شي رسنۍ سره خو ټول رسنۍ سره ګډ کار کوي شي او د روحي به اجازه ولري ګډ کولې شي دا لازم نه دی چې موږ یو لښته لزونه ولري دغه باقي نشته کار وسی دا قصدي دا او کنه توانی دا یعنی د فتون نشټواله دا یو اخراش که یو وخت راشو شاید دوی دا توانی ځکه زه چې دوی ګورم په ټول شان کې دوی دا توانی دي. بل اخ هغه استخباراتي اړخ دی چې لکه استاذ تشریح کو په لوی سناریو کې که تاسو وګورئ دا ټول یو نیټورک غوندې کار کوي د هغه حالت دپاره چې امریکایان غواړي په دې هېواد کې. درست وحید صاحب د دغه حکومت راتګ سره د امنیتي تړون د امضا سره د بدخشان ولسوالیو د پیښونو نیولې مختلفو ولایتونو کې سرقم جو ولسوالیو سقوط وکړو او لاس په لاس کېدل شروع شول دغه نورسته د قندوز او بیا د تبلیغاتو دغه موج داسې اندېښنه خلکو سره پیدا کړې ده چې داسې پلانونه دي چې افغانستان په وزیرستان بدل شي او دغه جګړه مرکزی آسیا ته ویوړل شي. دا تبلیغات هم دغه پلان یو برخه کوي او لکه څنګه چې اتمر صاحب ویلې د حکومت توانایي په دې کې دغه څه فکر کوي تاسو؟ زه یو خدای په نامه زم پیل کې تاسو ته په باس کې درنو ملمنو ته او د ټلویزیون کتونکو ته سلام او درناوی وړاندې کوم. په دغه نړۍ کې چې موږ پکې اوسېږو خصوصا په دغه وخت کې چې موږ پکې اوسېږو نظامي ځواک ډېر زیات ډارولو لپاره دی، د کارولو لپاره نه دی. مثلا نظامي ځواک د ډارولو لپاره ډېر زیات ډارولو لپاره دی، کارولو لپاره نه دی. کله امریکای بودیجه وګورو شاوخوا 500 میلیارډ ډالر کلنې بودیجه د دفاعي یا مثلا د چین ترغې دویمه کټګوري کې راځي 1.5 میلیارډ ډالر. مګر کایو ګوري دا د دوی د ظرفیتونو د لوړول لپاره د ډیره دا مصرفي غنه معنا ده چې په جګړه ډیره نه مصرفي، یو برخه په جګړه مصرفي. مګر که تاسو د هم دغه هیوادونو د تبلیغاتي برخه بودیجه وګورئ هغه چې مصرفي حتی تر نظامی سره کله کله په حد کې برابر وي. په یوشتن پیړۍ کې باسته ده چې انسان وژنما انسان تخپل فکر ور انتقال ک خپل نظر ور انتقال ک وی وی روا د سترګو لاره د غوګونو لاره د رادیو لاره د ټلویزیون لاره د لوحې لاره د انټرنیټ لاره د مسج لاره د هر لاره خپل پیغام ور انتقال کړه او کڅه هم هغه پوښ شي چې څه وایي د دروغ دی خو چې ډیر زیات تکرار کوي یو ډول غیز لري. نو دا باسته دغه دښمن د دې په ځای چې ووجل شي کدی ووجو ختم دی یو مخ. مګر کدی دغه تګلار ور سره مخ کې بوت لغستاب خو ته غرزی مناسته غلام دی.
او په یوشتن پیړی خو انسانان ډیر وژل کیږم نه، یعنی تب کدا افغانستان دیش ملیون نفوس ته امریکا کې ډیر زور وهی لګي وژل کیږم که امریکا ډیر زور وهی یو ملیون کسان به وژنی، دو ملیون به وژنی، مګر ټول دیش ملیون افغانان خو نشي وژلای. خو په مطبوعاتي کار سره کولی شي حد اقل 15 ملیون 10 ملیون کسان غلام کړی، معنا دا چې قصد نه شوري غیر شوري نه، موږ په دې سال کې چې د جګړې په حال کې په دې سال کې چې نظامی لحاظ یو څو دغه موږ منل نو بیا دغه رقم تبلیغات ونی دا اول خو مخکې خبرې په وشو دوه مشخص اهداف دي. اول دا چې کله کله دغه سپی کې واقعا کیږي چې د امریکا سفارت وي دوی خبر دی په دوی پلان او پروگرام برخه ده، دوی خبره معنا څه ده؟ امریکا د خبر دی او ما رقم پیخ کیږي خو مخنیوي نه کیږي، دوی خبره معنا یو خدای پلان او پروگرام د امریکا غوړي دغه ست وکړي. د پلان او پروگرام د مثلا تاسو په دې ورسې کې پینټاګون رپورت دی لوي چې وایي کوم سیمې کوم ډلې دي هغه سره روانه ده. دویم دغه مسایل د خبرولو هدف دا دی چې دوی غوړي خلک وبیروي، په خلکو کې ویروند کنه پیدا کړي. دا سمه ده چې دوی خپل نږدې کسانو ته کړی چې د خطر احتمال به مسیج کوي، مګر دوی کولی شي د خپل کسانو ته وګوري دام کولی نشي یو باس دادی که رښتیا دوی غوړي افغانستان کې امن وي. دوی مسله دا ده چې دوی د معلومات ولې د دې په ځای چې خپل کسانو ته مسیج کوي یا عام خلکو ته وایي یا د دوی یو چارواکی په مرکه کې وایي یا په کانفرنس کې وایي یا په غونډه کې وایي، خدا دې ورکه مسول چارواکو ته چغوي مخه ونیسي. نو چې کله دوی دومره دقیق معلومات لري چې دوی نامه کارکونکي تر برید لاندې راځي، څنګه راځي، چیرته راځي، خو دا معلومات دوی لري طبیعي ده. دا بیا راځي، بیا راځي هغه سکی هم زه فکر کوم چې هغه بس د خلکو د ویرولو، د خلکو د ډارولو، د خلکو هدف څه ده؟ یعنی دغه ویر او ډار چې کی ما مخکې نظری سم نوم ده پښتنه وکړه، یو خو وس امریکا کلتار څه هدف لري، غرب کلتار څه هدف لري، خو دا غیر پر لازم ده چې دغه وضعیت د دې په کنټرول کې وي. نو که عمومی روحیه د ضعیفه شي دغه په حال کې د عسکرو د پولیسو د امنیت روحیه هم ضعیفیږي، نو دا احتمال نشته چې د روحیه د هدا پورې ضعیفه شي چې د لوبه د دې کنټرول نه موزي. لومړی خدای چې په یوشتم پیړۍ کې ویر او ډار د دې ستراتیژي دی پالیسۍ په توګه کارول کیږي، یوازې امریکانه ډېر زیات نور قوتونه هم همدا کار کوي، خلکو ویر او ډار کا خپل هدف ته ځان ورسوي یا ویر ایجاد کړ، ډار ایجاد کړ ترڅو خپل هدف ته لار لنډ کړي. نو امریکا هم همدا کار کوي. زه فکر کوم چې که مسالې ته یو لوی زاویې ګورو، معنا دا ده چې امریکان څه غواړي افغانستان کې. که هدف دا وي چې دلته اردو پاتې شي، که هدف دلته وي چې دلته حکومت وي، نظم وي، نظام وي، کنټرول ولري، اقتصاد وي، نو بیا دا غي په حکومت باندې د خپل ټوپکی دي کنه. نه، زه فکر کوم چې دوی د اوسنی کومه لوبه چې دوی روانه ده، د دوی پلان ده چې حکومت تر دې هم خراب کړي، سره دې چې د حکومت په کافي اندازه خراب دی، تر دې مګر دوی غواړي تر دې هم خراب کړي. لکه چې د پینټاګون رپورت وایي طالبان په یو برخه کې واکمن وي، حقانی شبکه په بل برخه کې واکمن وي، داعش په د افغانستان په شرق کې تر شماله واکمن وي، شخصي قومي ملیشې په ځینو ولایتونو کې همدا اوس عملاً کار روان دي واکمن وي، په کابل کې به یو کمزور وي، په خپل منځي اختلافاتو کې ککړ ویشلای، لا ځینو ولایتونو سره کمزور رابطې لرونکي حکومت وي. نو تاسو وایئ چې داسې یو روحیه حاکمول دي چې زمونږ اردو پولیس د وسلوال مخالفینو د منځوړلو د فکر په ځای یوازې د خپل ځان دفاع په فکر کې شي چې زه سقوط وکم؟ همدا مسله ده ګوري، فقط د خارونه وساتي او بس. څومره امریکا خپل دا وځي وایي، د امریکایي چارواکو په څرګنده دا ویلي چې زموږ هدف وروسته د لوی خارونه ساتل دي، یعنی کلیم ورپریخي طالبان ته معنی همدا ده. بل دا ده چې که حکومت کمزوري وي، ډلې زیات یا متفاوتې او ډېر جغرافیا باندې کنټرول ولري، د امریکانو د لوبې لپاره ډېره زیاته زمینه سازي کیږي. او تصور وکړئ د کندوز ښار امریکانو پلان درلود کومه لوبه پکې وکړي، که دا د حکومت په تر کنټرول لاندې وای، نو که کومه پیښه کېدلی خلکو خو د حکومت نه پوښتنه کوله، خلک حکومت په وړاندې درېدل، مګر کله چې ګډوډي وي، یوه ډله راځي، یوه ځي، د دوو ترمنځ جنګ وي، اوبه خړې دي، امریکان خپل کار پکې کوي. نو اساسي مسله دا ده چې امریکایان کیسه نور هم خرابوي او خپل هدف ته لاندې. درست، نو دغه فضا کې که د یو خوانه دغه ویر او ډار خپرول کېږي، د بلې خوانه دفاع خودی په نوم باندې او د قمندانانو او د خلکو وسله وال کول یو بهیر د سکاری چې بشوري توګه ورته کار کیږي، نو دغه معنی افغانستان ته صدا یو لنډ دمل ورو د مینو سپدې واسکو.